دا زیاتې عمدې سره خپل تره کړی دی. بچی کے ساتھ زنا اس کے چچا نے کی ہے. خوش بے غیرت دلګانو پلاران چې کله داسې کنه نو اکثر لبدایي بچي داسې دردیږي او کړیږي با. بچی ہے 10 سال کی اور اس کے ساتھ 2 سال کا بھائی ہے. ان کو تشویشناک حالت میں LRS لے کر آئے. تو دا دومره کافر پلار دا دومره کافر تره داسې خو دې الله هېڅ چاته هم نه ورکوي چې سمیع اللہ جو ہے یہ اس بچی کا سکا چچا ہے. اس کو ہم نے اریسٹ کر لیا. چې موږ هسپتال ته ورسېدو ډاکټرانو زما لور وکته نو وفات شوې وه. میں نے اس کو مار بھی دی. وہ ایڈمٹ کر رہا ہے. ډېره بې دردۍ سره وجلې یم دا پاکه ساکه ماشوم د دې دغه نه وه چې دا کوم ظلم د کافر کړی دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ہوں احسن عوان. ناظرین اس بات پہ کوئی شک نہیں کہ چچا باپ کی جگہ ہوتا ہے، لیکن آج پشاور کے علاقے یکتوت میں اسی چچا نے ایسا ظلم کیا کہ انسانیت کو جھنجھوڑ کر رکھ دیا. جی ہاں، میں بات کر رہا ہوں اسی چچا کی جس نے اپنی 10 سالہ بھتیجی کو زیادتی کرنے کے بعد انتہائی بے دردی سے قتل کر دیا. یہ قتل واردات کیسے رونما ہوئی، چچا نے بھتیجی کو کیسے ظلم کا نشانہ بنایا، یہ تمام ڈیٹیل میں اپنی اس رپورٹ میں آپ کو دکھاؤں گا. ہم ورثہ سے بھی بات کریں گے اور SP سٹی پشاور سے خصوصی گفتگو کریں گے. ہمارے ساتھ ہی رہیے. جی ناظرین، اس وقت ہمارے ساتھ ننی آسما کی والدہ موجود ہے. ان سے بات کرتے ہیں. خورے ډیر غټ ظلم شوی، ډیر غټ واقع شوی دا لکه تاسو څنګه پته ولګېده بیا؟ جی زما لیورزی صادق ما پسې راللو چې چاچی راشئ اسما او هاشر باندې سچل شوی دی او مونږ کره پراته دي. زما د ورور او زه مونږ چې لاړلو نو زما دواړه بچي د بېهوشۍ حالات کې پراته وو. مونږ فورا اسپتال مونږ چې کوم دی فورا رشکه کې کېناستو. زما د لیورزي له چې کوم دی رنګ راللو دوی د رشکې نه ټوپ کلکوش ولو او زه زما د ورور چې کوم دی نو مونږ اسپتال ته لاړلو. چې مونږ اسپتال ته ورسېدو ډاکټرانو زما لور وکته نو وفات شوې وه او زما زوی ډېر زیات سیریس سختو هغه یې رانه داخل کړلو. هغه څه ویل تا ته چې دې باندې چل شوی دی؟ بس نور خو یې راته څه ونه ویل، بس هغې وکته هغه یې کله ویل چې به دا وفات شوې ده. بیا چې کله پوسټ مارټم وشو، پوسټ مارټم کې خبر رالو چې یاره دې څه زیاتې شوی دی او زیاتې بل چا نه دی کړی، دا زیاتې سره مکه خپل سکه تره ورسره کړی دی. نو بیا هغې نه پس ته څه وشو؟ جی بس مالا خو داسې خاص پته نه وه. اوس د پولیس د انکوایري نه او د پولیس د انچارج نه او د اسپتال د رپورټ نه محسوس شو چې دا زیاتې عمدې سره خپل تره کړی دی، بل چا نه دی کړی او بیا ډېره بې دردۍ سره وجل یم دا. پوه شولې؟ بس زه صرف دومره غواړم چې زما لور له د انصاف میلاو شي. زه نور هېڅ هم نه یم. زما ماشومې لور سره ډېر ځای زیاتی شوی، ظلم شوی دی. هغه پاکه ساکه ماشومه د دې دغه نه وه چې دا کوم ظلم د کافر کړی دی. ستاسو بچي دي؟ جی مال له خدای زما اوه بچي دي. د اسما سیم نمبر باندې؟ جی دا دویم نمبر ده. او دې تر کره به راتله عموما راتله که نه دا ډېره موده پس راغلې وه یا نه به راتله؟ جی داسې خاص به نه راتلله، څه سوال جواب به وشولو. بس دې ترو کره به لاړله او دا به جي مندسۍ راتله او به 24 ګنټې به خپل کور کې خویندو سره یې وه. او جی داسې بار دا مونږ ډېره نه ده پرېغوستې، خو بس مونږ له پته نه وه په هغه وس پته چې دوی له زړه څه ویل دا لاړه ترله. پولیس دا هم وایي چې یاره ستا خپل خاوند سره څه خفګان هم چلي؟ جی بس زما لږ خاوند سره خفګان راغلی او زه لږ د مور زو کره خفه راغلی یم. زما داسې 15-16 میاشتې کېږي چې زه خفه ناسته یم. او جی لکه دې تره ډېر ظلم ونه کړو، تره خو د پلار په ځای وي. ډېر زیات ظلم یې کړی دی، ډېر کافي ظلم یې کړی دی. زه یم چې بس زما ماشومې لور ته د انصاف میلاو شي. آخر د دې خبرو سره د ماشومې خو هېڅ واسطه یا هېڅ تعلق نه و چې کم زیاتې د ما سره وکړلو. پوه شولې؟ او بس زه صرف بره د خپل رب نه وړاندې د انسانانو نه صرف دومره غواړم چې زما ماشومې پاکې لور ته د انصاف میلاو شي. دې مرګ نه پس لکه چې کله ستاسو لور وفات شوه نو هغه نه پس خاوند راغلی دی تاله یا تاسو؟ جی نه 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 دومره بې غیرته خاوند دی چې نه زما د زوی دغه لرالو چې زما زوی له الله پاک نوې زندګي ورکړه، نه خپل ماشوم زوی له راغلی دی او نه چې کوم دی داسې څه خبره ته راغلې چې ما سره نه شوې چې ګین زما لور سره زیاتی وشو یا ښه یا بد، نه داسې هېڅ خبره هم نه ده راغلو، نه ما له دی راغلی دی. دا هم نه و چې زما ورور دا زیاتی کړی دی غلط کار؟ نه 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 بالکل نه وایي. داسې خوش بې غیرتو دلګانو پلاران چې کله داسې که نه نو اکثر لبدایي بچی داسې دردیږي او کړیږي به، خو زور یې بې ګناه بې خطا مور ته رسي. پوه شولې؟ او زما د ګل غونډه کې ماشومه تللې ده، بس زه صرف دومره یم چې ما له د انصاف راکړی شي. زه نور هېڅ هم نه غواړم. جی کله چې اسما مړه وه نو هغه خو دا مړی خو پلار وړی خپل کور ته؟
جی پوسټمارټم مونږ له ویل چې پوسټمارټم کو پوسټمارټم نه پس چې کم دی نو بس دی بیا الته یوړلو زه التم لاړم ما خپل د لور ښه جنازه ارسو کل جی بیا زه الته نه راغلی ما اوس خو دا لیور ونیولې شو ستا جی خاوند اوس هم رابطه نه ده کړې؟ نه بالکل یې رابطه نه ده کړې خفګان اظهار هېڅ پښیماني هېڅ نه بالکل نه اډو دا وایي نه چې څه شوي دي او څه نه دي شوي دا دومره کافر پلار دا دومره کافر تره داسې خو دې الله هېڅ چاته هم نه ورکوي چې څنګه زما د ماشومې لور و الله تعالی صبر درکړي الله تعالی انصاف بس زه انصاف غواړم جی نور هېڅ هم نه غواړم بس دا راته ووایه هغه بچو ته یا هغه میندو ته څه نصیحت به ورکې چې لکه اوس خو د رشتو هېڅ پامالي پاتې نه شوه رشتو ته چې وګورې لکه دا خو د پلار په ځای و هغه خپله دا ګل په شانتې رویره چې کوم ده پهله زیاتې وکړو هغه نو هغه میندو ته به څه وایې چې د چا داسې خاوندانې داسې جګړې بس زما هغه میندو ته دا درخواست دی او زه هغوی ته دا ویل غواړم چې نن سبا په خپل چې د خپل مور او پلار خپل رور خورې مې په هغې مقدار نه یې پکار دا خو لا ترو حساب کی او ماما خو لا ډېره غټه خبره ده زما یې دا درخواست دی چې بس د خپلو بچو د ډېر زیات خیال او ډېر دغه وساتي ولې چې کم ما سره وشو زه نه غواړم چې د بل بې ګناه سره دې داسې کار وشو دا یا داسې زیاتې بلې ماشومې سره وشي او دله خو د کړي نه کړي سخته سزا میلاوه شي پوه شولې چې بل انسان د دې نه عبرت والو بیا داسې کتین هم نه کوي ماشومانو سره د اسما داسې کومه خبره ده اوس هم تا ته یادېږي او وړه دې خفه کېږي؟ جی بس د اسما هر یو خبره ماته یادېږي هغې به اینی ټایم سهار کې به راپاڅېده جی سبق سره ډېر زیات شوق و سکول یې ویلو؟ نه مندرسې سبق یې سکول یې ویلو جی دویمه پورې او د مندرسې سبق به یې ویلو 24 غنټې به یې داسې پاره راغسته ناسته به او کلمې به یې ویلې لا موږ به وله بای ټایم غوسه شو چې خیر یې لږ ټي وي لګېدی لږ خو لږ صبر وکړه دی به ویل نه امي زما وګوره که نه زه به سپاره د ختمېدو کې دی زما امي ماله به دا اخلي امي ماله به دا اخلي خو ماله پته نه وه چې دا کافران دوم نه وایي چې زما ماشومه لور به سبق په نیمۍ کې پاتې شي د دې ستا د رشتې نه علاوه هم دا ستاسو خپلوان دي؟ جی ترو زوی مې دی دا زما خپل سکت ترو زوی دی د لیور چې کوم څه نشې مشې کولې؟ جی داسې خبر شوی یم خو ما خپل ځاني نه دی کتلی بار نه خبر شوی یم خو ما خپل ځاني داسې نه دی کتلی دی جی تاسو جاینټ فیملی وه یو ځای به اوسېدئ دې کور کې؟ نه زما خواښې کور په رنګ روډ کې دی او دا لیور مې چې کم دی نو به دا به ډېر جنګلي او ډېر دغه به نو به دی د خپل جنګونو د وجې بیل شوی او دلته خینو سره پروت و جی شاہد عدنان صاحب موجود ہیں ان سے بات کرتے ہیں سر بہت شکریہ ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا تھا سگے چچا نے اپنی 10 سالہ بھتیجی کو زیادتی کے بعد اس کا گلا گھونٹا اور پھر اس کو قتل کیا تھا مزید کیا تفتیش میں سامنے آیا واقعہ کب ہوا تھا واقعہ یہ کچھ اس طرح کہ 27/11/2025 کو بذریعہ ٹیلی فون مجھے اطلاع ملی کہ اس طرح بچی ہے 10 سال کی اور اس کے ساتھ 2 سال کا بھائی ہے ان کو تشویشناک حالت میں LRS لے کر آئے تو میں نے پھر فوراً اپنے DSP سرکل کو اور متعلقہ SHO کو کال کی اور میں نے کہا آپ جو ہے LRS پہنچیں اور اس کو پرسنلی ہینڈل کریں گے اور اس کے اوپر ہر زاویے سے آپ نے کویسچننگ کرنی ہے میڈیکو لیگل افسر پر تو اس میں پھر جو ہم نے کویسچننگ کی اس کویسچننگ میں MLC رپورٹ جو ڈاکٹری آئی تو انہوں نے کلیئر کٹ لکھا کہ اس بچی کے ساتھ جو ہے وہ سوشل یعنی کہ سیکشول اسالٹ ہوئے اور اس کے بعد اس بچی کو مار دیا گیا تو جب یہ رپورٹ کلیئر ہوگی تو اس کے بعد ہم نے فوراً ایکشن لیتے ہوئے مزید تفتیش انکوائری کا دائرہ بڑھایا اور اس انکوائری میں ہمیں یہ بات سامنے آ گئی کہ اس کے ساتھ بچی کے ساتھ زنا اس کے چچا نے کی ہے اور اس پہ پھر ہم نے باقاعدہ اس کے والد والدہ کو بلایا ہم نے اس کے اوپر FIR لاج کی انہوں نے باقاعدہ دعوے داری کی اور اس کے بعد ہم نے اس کو آج اریسٹ بھی کر لیا سمیع اللہ جو ہے یہ اس بچی کا سکا چچا ہے اس کو ہم نے اریسٹ کر لیا جو ملزم اریسٹ ہوا ہے اس نے کیا بتایا دوران تفتیش اس کا اس نے زیادتی کیسے کی گھر میں کوئی نہیں تھا اس وقت کچھ اس نے کوئی زہریلا مواد دیا یا کچھ نشاور چیز دی تھی وہ سردست جو ہم نے اس کو سرسری انٹروگیٹ کیا مزید بھی انشاءاللہ اس کا ہم وہ لیں گے ریمانڈ لیں گے تو وہ اس بات کو کہہ رہے کہ بس میرے سے غلطی ہوگی بالکل یہ بچی آئی ہے میری بھتیجی تھی اور گھر میں 1-2 بچے تھے تو میں نے ان کو پھر طریقے سے نکال دیا اور اس ٹائم جو ہے نا بس ایک یہ غلط کام میرے سے سرزد ہوئے میں نے بچی کے ساتھ یہ غلط کام بھی کیا اور
काम के साथ साथ फिर जो है ना मैंने उसको मार भी दी। वो एडमिट कर रहा है। जो इसके साथ 2 साल भाई भी था, तो क्या उसके साथ भी ज्यादती हुई, क्योंकि वो भी बेहोशी की हालत में मिला था? वो जो हमने डॉक्टर से रिपोर्ट ली है तो वो कहता है वो बच्चा था, वो उधर घंटा 1.5 घंटा जो भी होता रहा है, तो रो रो के उस वजह से आप देखें छोटा बच्चा है, वो ज़्यादा रोए तो फिर बेहोश सा या इस टाइप का हो जाता है। तो बाकी अब वो नॉर्मल है, वो बच्चा अब नॉर्मल है, उसको कोई जहर नहीं दी गई, ना उसके साथ कोई ज्यादती हुई। सुनने में ये भी आया सर कि जो मियाँ बीवी थे उनके आपस में कुछ तनाज़ात थे, कोई घरेलू तनाज़ा भी चल रहा था? जी जी, मियाँ बीवी के दरमियान तकरीबन 3-4 माह पहले से तनाज़ात थे, और उसमें फिर जो है ना ये बीवी रूठ कर अपने मायके आई हुई थी अपने भाइयों के घर। इसमें से इनके 5 बेटियाँ हैं, 2 बेटे हैं, वो सब ये वालदा के साथ थे। उसमें से ये बच्ची मेरे ख्याल में दूसरे नंबर पर है जो कत्ल हो चुकी है। क्या कहेंगे सर कि जो चचा है वो तो बाप की जगह पर होता है, लेकिन हमारे रिश्ते, हमारे माशरे में पामाली नहीं हो रही, बदइत्मादी और बदगुमानी बहुत ज़्यादा नहीं होगा? बस जी दीन से दूरी है सबसे बड़ी बात, कि हम जिस दीन को मानने वाले हैं और जिस दीन को पे अमल करने वाले हैं, अगर उस पर हम सही अमल करें तो ये ना इस तरह के जितने भी वाक़यात हैं वो रोनुमा नहीं होंगे। ये सिर्फ दीन से दूरी है। एज अ पुलिस अफसर आपकी सर्विस में ये पहला वाक़या है या पहले भी इस तरह कुछ वाक़यात हो चुके हैं? इस तरह के इससे मिलते जुलते वाक़यात हुए हैं, क्योंकि मेरी तो सारी सर्विस जो है वो साउथ वजिस्तान, अपर साउथ वजिस्तान, लोअर टांग, लकी, बनू, इस एरियाज़ में रहा हूँ, करक में रहा हूँ, कोहाट में रहा हूँ। तो ऐसे वाक़यात 1-2 इस एरियाज़ में भी हुए थे, लेकिन मेरे टाइम में नहीं हुए थे। यानी ये नाकाबिल यकीन वाक़या है कि एक सगा चचा एक सगी भतीजे के साथ ज़्यादती करे। बिल्कुल बिल्कुल, शुक्रिया। नाजरीन, ये वाक़या सिर्फ एक कत्ल नहीं बल्कि ये वाक़या हमारे माशरे के लिए लम्हा फ़िक्रिया है, और सवाल भी ये है कि अपने बच्चों को हरगिज़ अकेला मत छोड़िए। अगले प्रोग्राम तक इजाज़त दे और देखते रहिए जुर्म दास्तान।